لما انا لغيت نيما بر نيما الوزن نيما بر نيما الوزن نيما بر نيما الوزن مرسين نمي كشو مانا مانا بس كنا ليك ورد دورتا شنو ورتا غدي شتا دغيل تا تم بي بيخت شنو ساتو مدي قرسين دي نما انا سرد دي مانا قرسو خرو دي سرد وسته مور صفایي وکړه اگر هیڅ مور صفایي وکړه دا ورکه شاته شو دا ور به مزي شاته واچي ولر دې په کې یو بچته اړه نه ما نن چې ته نو خلاص نه راو غړند نن خو نه ته څه ور مي غړي ویډیو شو ډول نه کو نرم دي څو کر وی راسي نه بتای دې چې خاص راو دا خط څه کر وی راسي نه ته څنګه مي راو دا مار خاص لکه لوی الا لوی می چاننګین دو مدا میں جانے نصیب میں بھائی ڈیر جائے میں چال